الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. محترم و قدرمند ورونو، دا چې نن زمونږ او ستاسې په کورونو کې، په خپلوانو کې، اقرباو کې، په ګاوند کې، همسایګانو کې حتما په یو کور کې یو مریض وي، نو د هغې پوښتنې ته ورتلل او د هغې معلومات اخیستل، هغې ته ډاډ ورکول او یا دا ورته ویل چې که موږ ته څه خدمت وي او چې د ده څه په وسه وي دنیاوي کومک یا نور څه هغه ورسره وکوي، د دې ډېر زیات ثوابونه بیان شوي دي. په حدیثو کې د ډېر زیات فضیلت بیان شوی دی. نو غواړم چې هغه ثوابونه او فضیلت تر تاسو ورسوم چې که د که مسلمان په اقرباو کې، په ګاوند همسایګانو کې کوم مریض وي، صرف د هغه معلومات ته ورسي، پوښتنې ته یې ورسي، دومره زیات فضایل او ثوابونه به ترلاسه کړي چې دی به د هغه فکر هم نه کوي. الروض النظیر کې حدیث راځي، امام ترمذی رحمه الله هم هغه حدیث نقل کړی. حضرت علی کرم الله وجهه وایي چې سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول، ما د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څخه واورېدل، هغه ویل: من اوتی اخاه المسلم عائدا، کله چې یو مسلمان په نیت د پوښتنې د عیادت یو بل مسلمان ته ورسي، مشین فی خرافة الجنه، دی تګ کوي په باغونو د جنت کې. کله چې روانې په دې لاره باندې داسې مثال لري لکه دی چې د جنت په باغونو کې روان وي. حتی یجلسه، تر هغه وخته دغه فضیلت درته حاصل وي تر څو د هغه مریض سره کښېني. فاذا جلس غمرته الرحمه، کله چې دا مریض سره کېناست، هغه سره خبرې وکړې، شروع سو، نو دغه وخت کې د رب العزت جل جلاله رحمت په ده باندې راشي. فان کان غدوة، که چیرې دی په سهار کې ورغلی صلی علیه 70,000 ملک، ده باندې 80,000 ملائکې درود وایي، یعنی دا چې د رحمت دعا ورته کوي. حتی یمسیه، که دی سهار ورغلی وي 80,000 ملائکې دا ټوله ورځ تر ماښامه پورې وده ته د رحمت دعاوې کوي. وان کان مساء، که چیرې دی په ماښام کې ورغلی وي صلی علیه 70,000 ملک، د ده دپاره 80,000 ملایکې بیا د رحمت دعا کوي حتی یصبح، تر څو چې سبا سي. نو دا د ملایکو دعا نه ردیږي. بیا چې دومره جمع غفیره ملایک وي چې 80,000 ملایکې د ده دپاره د مغفرت او د رحمت دعا وکړي، دا د مسلمان دپاره زیات اجر او زیات ثواب دی. دغه رقم په بل حدیث شریف کې راځي، حضرت ثوبان رضی الله تعالی عنه وایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وویل: اذا عاد اخاه المسلم، کله چې یو مسلمان د یو بل ورور مسلمان پوښتنه وکوي، لم یزل فی خرفة الجنه حتی یرجع، و دی همیشه داسې وي لکه دی چې په باغونو په ښایسته ښایسته ځایونو د جنت کې تر هغه وخته دی په دغه حالت کې وي تر څو چې دغه مریض ښه دی ځي. امام مسلم رحمه الله په خپل کتاب کې دا نقل کړی، صحیح مسلم کې. امام احمد رحمه الله هم نقل کړی دی. دا شان بل حدیث شریف کې راځي، حضرت جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه وایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: من عاد مريضا لم يزل يخوض في الرحمه، وای څوک چې د یو مریض پوښتنې ته ورسي، د هغه معلومات کوي، د هغه پوښتنه کوي، د مرضي حال یې پوښتي، نو دی
همیشه د الله تبارک و تعالی په رحمت کې لم یزل یخوض فی الرحمه حتی یجلس تر څو چې کښېني دا وخت کې په ده باندې رحمت رحمت ور باندې اوري. فاذا جلس کله چې کښېنست فاذا جلس سغتمس فیها کله چې کښېني نو دی په دا رحمت کې غوټه ووهي یعنی په دې رحمت کې غرق شي. دومره زیات رحمت د رب العزت جل جلاله له خوا ورباندې وشي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې دا نقل کړی په رقم د 14611 او دا رقم مصنف ابن ابي شیبه دریم جلد صفحه 204 کې دا حدیث نقل کړی. ابن حبان رحمه الله په صحیح کې نقل کړی په 2955 کې او دا شان شعب الایمان کې راځي په رقم د نظر 190 کې. نو دا دغه مسلمان پوښتنې ته د ورتللو زیات اجر او ثواب دی. خو یو څو خبرې یاد ساتل پکار دی. هغه فایدې ده. اوله فایده چې کله د مریض معلومات څوک اخلي نو هلته به ډېر زیات وخت نه تېروي چې څنګه ورسره کېناست د معلومات به کوي چې څنګه دی به خامخا څه ورته وایي په دې به ورته وایي چې اوس دې تر پخوا رنګ ښه شوی دی اوس جوړ یې الحمدلله صحت دې ښه دی بس جوړېږې ناوبیدي مه کوه. نو دغه رقم دا به ورته وایي چې د مریضي دومره ثوابونه ده چې د انسان ګناوې داسې رزیږي داسې ختمیږي چې انسان اخر د مریضۍ په وجه داسې جوړ شي لکه ماشوم چې پیدا شوی وي ګناهونه داسې ورژېږي. او دغه رقم د هغه څخه د دعا طلب کول هغه ته هم دعا کول بیا د هغه څخه خپل ځان ته د دعا طلب کول ځکه د دغه مریض بیا دعا رب العزت جل جلاله قبلوي ورته وایي به چې مونږ ته دعا کوه. اول ته بیا ډېر وخت نه تېروي تا مختصرې خبرې وسولې ځکه مریض کېدای سي په عذاب سي یا څه نور مشکلات وي بس بیا به ترې ځي. صرف دا به ورته وایي که مونږ ته څه خدمت وي مالي کومک یې ورسره کېږي نور څه هغه دې ورسره وکړي. البته که یو څوک ورتلی نو دا دوی ته معلومېږي چې د مریض څه مریضي ده او څه خوراکه به یې وي داسې یو شی د تحفې په نیت باندې وروړل د ثواب په نیت باندې وروړل هغه که بعضې داسې غوښې وي چې د مریض باندې لګېږي یا بعضې میوې وي هغه به و دې مریض ته وروي د هغه به زړه باندې خوشحاله سي دا هم زیات فضیلت لري. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.